قطر د پاکستان وزیر اعظم وای تو څه شیکړل ای مو ای مو نور شای نه کو ها خو چې چیرې کدا څو خوش یې تاسې کدای دا ته وزش په شل ویلو هاچا څو دې پکړم او دا مې سره خلاصولو مې چې چا شاو کولا شو یو مې ولا پر شول د سپېز نو وې کاسې چې سره غوای په دا کې دا شپړه کاسې سره غوالي وای د پسې یو اول واخ واخ ته پکا بس دا څو چې دا لږ کې عمران خان څه وځاږه نه خو واره څه څنګه دا وایم یا موتا کلا کو څه دا یې د تاګي سی په داسور د کو په سټډیم کې وینه چې ستار خار سره راځي.